السلام علیکم ملګرو، امید ساتم چې ټول ملګری به مخې د ژوند په خو ساتنه کې وای، د ژوند نه بل کزما مزه اخلي. او زما چې هم سمرا کلیوال وطنوال مسافر مرګری دی، هغه ته مبارکي. او ټول ملګری خپل پردي مشران کشران ټول د زمانه طرفه د اختر مبارکي. او دغه یو څو شعرونه نو امید ساتم چې تاسو به د نړۍ زیات خوند واخلئ. تیر مو شو د یو بل د لیدو په ارمان تل اختر، تیر مو شو د یو بل د لیدو په ارمان تل اختر، رک داسې دیدن شه چې وي یو اختر او بل اختر. ستا د خار په هر لاره کې د موکړي، ستا د خار په هر لاره کې د موکړي، ستړی شي راځي چې زمونږ چمتا په مزل اختر.